بسم الله الرحمن الرحیم راځو لیسن 3 اف اکسل 2013 دریم نمبر 10 موږ تاسو سره او فایل مینو ده نن موږ تاسو کوم دی مطلب څلور کمانډونه مطلع کوو نیو کمانډ اوپن کمانډ سیو او سیوس کمانډ دا موږ تاسو ورډ کې هم لوستلی دي خو یو تکرار پې کوو نیو کمانډ از یوزډ ټو اوپن نیو ورک بوک دا نیو کمانډ په تر څه کوم یو نوی ورک بوک اوپن کوم اوپن کمانډ از یوزډ ټو اوپن سیوډ ورک بوک already made it save شي فایل ته څه کولی شي د همدې ورک بوک د اوپن کمانډ په تر څه کولی شي اوپن کولی شي save command is used to save a file or workbook with one name one format in one location په save کې صرف یو کار یو ځل کیږي بس یو فایل په یو فارمټ په یو لوکیشن او یو ځای کې څه کې ثبت کیږي بس saves command is used to save a workbook with many names many format in many location بیا saves کوم د څنګه د save خلاف دی تاسو اوس باندې څه کو پریکټیکل کار وکړو کنټرول ډبلیو پریس کوم ورپسې کنټرول پلس ان دا مله کسه کې انتخاب کې یو رینج سمې کو یو رینج می انتخاب کې دغه پر ایگزامپل یو نمبر ټاپ کوم 1 2 3 کنټرول شیفټ انټر سکوما فیلینګ کوما ډکول کوما سره اوس څه کومه لکه چې فایل سمې پکار د لکه نیو می پکار کلیک کړئ باندې نو اوس ګوره ماته څه وایي چې تاسو پکار دی بلینک ورک بوک ته غواړئ او تم بالکل زما بلینک ورک بوک پکار کلیک کور باندې سمې چل شلکا بوک 2 راغی ما تاسو لکه نیو چې ډیفالت سره دی بوک راځي بوک 1 2 3 4 دا څور پسې څه کیږي مخ کې روان دی دا د دې ډیفالت نیم د سره لکه نو لکه په ډاکومنټ کې ما سره چې و ډاکومنټ 1 2 3 4 په پاور پوینټ کې سره دی پریزنټیشن 1 2 3 ډیټابیس کې سره دی لکه ډیټابیس 1 2 3 دا سره پسې مخ کې راو دا یو سیکوینس دی لکه نو چې دا یو سلسله ده ته وایي داسې نیو لکه ورته څه وکړه لکه زما دا قسم پکار دی ګورې نیو ته لاړ شه دلته زه مطلب غواړم ټمپلیټ استفاده کوم ټمپلیټ لکه څه لیکي آلریډي میډ فایل ته لیکي څه لیکي آلریډي میډ فایل ته لیکي ټمپلیټ لکه موبایل کوم شته کال می لیټر میټینګ هاز بین کینسلډ سره آی ایم بیزی دا مختلف قسم شي ټمپلیټونه پکې دي زما لکه څه پکار دی بیلینګ سټیټمنټ مې پکار کلیک کړی باندې دا ګوري مخ کله مخ جوړ شوی دی ښا تیار څنګه د لکه آماده شوی څه وکړه صرف پکې انټری وکړه دا موږ تاسو په خپل هم جوړو چې څنګه جوړیږي تاسو سره زه اوس غواړم چې مطلب یو بل ټمپلیټ استفاده کوم څه وکړم نیو باندې کلیک کوم لکه څه مې پکار دی بلډ پریشر ټریسر اوس مطلب تر پر یو ډاکټر وایي څه وکړه ما ته په اکسل کې داسې یو شی جوړ کړه چې هغه بلډ پریشر ډسپلی کې ما ته د وینې فشار ښکته او پورته سره نو په دې کلیک کې تیار جوړ شوی دی صرف څه کا دلته پکې نشته که مثلا نیم چې د مریض نوم چې د پیشنټ نیم احمد پر ایگزامپل دا ګوره دا شی موږ تاسو وروسته وایو ښه پر ایگزامپل مارنینګ چې کوم دی مطلب 109 شو بیا مطلب داسې پکې راغی هیډ ریټ د زړه ضربان چې کوم دی سره دا ایډوانس لیول خبرې دي بیا وروسته راځي تاسو ور باندې خره سټیپ بای سټیپ کار کوو چې په خپل څنګه زه جوړ کما څنګه ورسره ګراف جوړ کم چلته مثلا د بلډ پریشر جیک شول د ګراف جیک شي ورسره څنګه جوړیږي دا خاله وروسته لخر تاسو لولو یو پارت دی په نام د ډیټا انالیسس تحلیل اکسل کې یو کار کوي چې څه کولای شي تحلیل او تجزیه کولای شي ښه زه لکه غواړم یو بل څه فرق کوم ګوره په دې کلیک وکړه څه مې پکار دی لکه اوس ګوره ته مې چېرې ایکسپینس ریپورټ مې پکار دی د مصارف ریپورټ کلیک کړی باندې اوس ګوره تیار مخکې له مخکې جوړ شوی دی ما لپاره ټمپلیټ دی ښه بیا راځه لکه فایل ته نیو باندې کلیک کوم څه مې پکار دی لکه لون اترایزیشن دی موږ تاسو سره مختلف قسمه شیان دي ښه منتلي ایکسپینس دا سره پسې مخکې راځه خو د دې منځ کې موږ تاسو سره څه انتخاب ورته بلینک ورکبوک موږ تاسو انتخاب نور سره کار نه لرو کلیک کړی باندې اوس خبر دا شو چې مطلب ټمپلیټ امکان لري نیټ نه ته ډاونلوډ کړي نو دوه قسمه ټمپلیټونه لګا څو قسمه یو آفلاین موډ والا دی یو د انلاین موډ والا دی آفلاین هغه ته ویل کېږي چې نیټ نه بغیر ما سره زوس ګوره دا اوس ما سره نیټ ما سره شته دی نه کنه زه کنیکټ نه یم دا آفلاین موډ والا دی خو انلاین کته ورته څه وکړه لکه کلیک کړل تاسو څه وایي لکه سرچ فار انلاین ټمپلیټ دا به سره فعالیږي ښه چې تاسو نت فایل کړه دا اکسل تاسو اوپن کړل مختلف قسم ټمپلیټونه سره راځي بیا وسه کې کریټ کوي به لکه ډاونلوډ سره راځي کریټ خپل فایل سایز لري سره خاطر په لکه شارټکټ شي دا کنټرول جمع ان چې مستقیم منځ کې در سره نه وای د سره راځي مطلب ګوره کنټرول ان پریس کوئ چې مستقیم منځ سره څه کېږي بدلیږي در سره سره یعنی مطلب نو ورک بوک در سره راځي خاطر کله که څه خلم بلینک ورک بوک خلم خلاص اور پس چیرته لکه سیو کمانډ راځم ما تاسو ویل کنه سیو کې یو کار صرف یو ځل کېږي بس یو ورک بوک لکه ته په یو نوم سیو کې په یو موقعیت کې په یو لوکیشن کې بس او ورکړل شوی په سوډم لیمنځه نزي څه قسم ګوره ورته دلته پر ایگزامپل لاړم ورپس دا زه مې لکه څه انتخاب کړ دې ته مې لکه و چې سیو دا څه مې نوم ورته ورکړه سیو کنټرول انټر پریس کوم ورپسې څنګه شو لکه فیل شو ډک شو ما سره اوس که زه مطلب د دې باندې کلیک وکړم ګوره ډیلکس باکس ما ته راځي ته وایي چې لکه که ته دا مطلب ډو ناټ سیو کې نو پروګرام به هم در سره بند شي او ستا کار به هم څنګه شي ډسټروی شي
به سخت نشي در سره. نو ته وایي دا مطلب سیو کول غواړې، بلې سیو کوم لکه فایل ته راځم ورپسې سیو باندې کلیک کوم. اوس ما ته څه ویل لکه دا ګورې سیوس شکل لګی څه خبر نشه پکې ښه کوم ځای کې لکه غواړې ورته یم چېرې ډیسکټاپ مخ باندې غواړم یا ته چې براوز بل ځای کې غواړم کلیک کړې باندې لوکیشن ورته مشخص کړه. ښه زه ورته یم څه وکړه ډیسکټاپ مخ باندې سیو کړه. ډیفالټ به ما سره لکه کوم نوم راځي دغه نوم به راځي را سره بوک 1. دا مو تاسو ویلي چې رولز دي هلکه نو مخکې ځي. که زه ورته دا سیمبول نه ورکړم ورته یم چېرې په دې سیمبول نه راته سیو کړه. سیو کېږي نه که نه ومې ویل چې هلکه دا د دې قوانینو خلاف کار دی. که زه په دې سیو کړم دا به زه نه پېژنم دا چی دی ما څه باره کې دا شی لیکلی و کنفیوز کوي مې. ورته یم چې پر ایگزامپل سیلز فروشاتو باره کې دی لکه سیو شو که نه نوم یې څه واخیسته سیلز نوم یې واخیسته سیده مشخص نوم یې څه کړه ورته ورکړه. داسې هم نشي کېدلی اوس ګورې ورته پر ایگزامپل لکه د ما نوم لیکلی څه دی سیلز نوم یې ورته ورکړی دی. بل ورکبوک اخلم همدې ته هم دا نوم ورکوم چې سیل بیا څنګه شو یو خو مخکې له مخکې شته که نه ته بل هم غواړې چې ورته ورکړې دا خو ډوپلیکیټ راغی بیا نه راځي. ښه راځم بیا دلته اوس که زه پر ایگزامپل راشم ورپسې همدا سیلز فایل اوپن کړم را اوپن مې کړه که نه او څه وکړم لکه دوباره بیا سیو کوم نو نه کېږي وروره ځکه یو ځل یو کار ترسره شوی دی بس لکه بیا نه کېږي را سره. یو ځل مې یو فایل سیو کړی دی یو ورکبوک مې سیو کړی په یو ځای کې په یو نوم سره بیا دوباره نه کېږي وروره صحیح ده. ښه کنټرول ډبلیو پریس کوم ورپسې کنټرول پلس ان دلته پر ایگزامپل راځم ورپسې کوم دې کې سیو کوم چېرې سیو کمانډ دی فرض کا کنټرول انټر پریس کوم ورپسې راځم چېرته کنټرول پلس ایس دې لپاره چې دا شارټکټ ده سیو کولو لپاره کوم ځای کې لکه غواړم ډیسکټاپ کې غواړم خو مخکې د ډیسکټاپ نه زه څه کوم دې ته پاسورډ ورکوم څه ورکوم پاسورډ سمې چل به کوم مخکې د سیو نه به راشم ورپسې لکه ټولز ته به لاړ شم په دې به کلیک کوم دلته څه لیکلي دي جنرل آپشن یا سیکیورټي آپشن راځي یا جنرل آپشن راځي نو پرابلم صحیح په دې کلیک وکړه لکه نو اوس ګوره ماته څه وایي پاسورډ ټو اوپن پاسورډ ټو موډیفای ګوره دوه قسمه پاسورډ بیا مخکې راغلل. دا مې تاسو لکه نه وډ کې ویلي و چې دوه قسمه پاسورډ یې لرو یو پاسورډ اوپن بل پاسورډ ټو موډیفای. ښه پاسورډ اوپن لکه سره پرېس پر کوم ریډ آنلی حالت دپاره ای مې ورته ټایپ کړ پاسورډ موډیفای لکه څه کوم ورته بي ټایپ کوم. کله هم چې تاسو وکتل چې دوه پاسورډونه ورته ورکړي دا شرط دی چې دواړه به څنګه وي مختلف به وي وروره پاسورډ اوپن په یو شکل باندې پاسورډ موډیفای بل شکل باندې. دوباره بیا وایي چې هلکه پاسورډ اوپن څخه ری انټر څه لپاره کنفرمیشن دپاره که نه ای او بیا څه وایي چې ری انټر پاسورډ موډیفای بي. ښه پاسورډونه مسله خلاص شوله راځم چېرته یم چېرې ډیسکټاپ مخ باندې څه که راته سیو کړه څه په نوم لکه نوم ورته ورکوم چې پاسورډ. ښه اوس ما ته پته نه لګي چې یاره دا څنګه څه قسم حالت راغی دا څه کړه کلوز کړه لکه څه نوم یې دی پاسورډ اوپن کړه دې نه. اوس ګورې ما ته څه وایي چې پاسورډ ټایپ کړه ورته څه وایي لکه پاسورډ ډاټ ایکس سیریز از پروټیکټډ. اوس ورته یم چېرې دوه پاسورډ لکه لري تا باندې زما باور نشته اول پاسورډ ورکوم بل نه درکوم اول کوم پاسورډ ای و ګوره دویم پاسورډ شته را سره نشته که نه ورته یم څه وکړه ریډانلی ورته اوپن کړه څه وایي ریډانلی اوپن کړه. اوس دا چې هر څومره کوشش وکړي تغییر پکې نشي راوړی. دا چې دی کوم حالت دی ما سره ریډانلی حالت دی خو داسې لکه تاسو ما ورته ورکوئ ښه ورته یم ډو ناټ سیو کړه زه غواړم چې فل کنټرول ولري څه ولري فل کنټرول ولري څه وکړه لکه دغه دا انتخاب کړه ورته پاسورډ اوپن ای پاسورډ موډیفای بي. اوس ګوره ته فل کنټرول لري لکه ته اوس کولی شي په دې فایل کې هر قسم تغیرات راوړي څه خبره پکې نشته. اوس د سیو کمانډ دا یو ویک پوینټ دی دا زه په نقطه ده چې ته نشي کولی ورکړل شوی پاسورډ څه کې له منځه یوسي. علت څه دی چې سیو کې یو کار یو ځل وشو بس دوباره ته بیا نور دا کارونه نشي کولی. ښه راځو لکه سیوس ته راځو ومې چې سیوس څنګه دی دې خلاف دی لکه انورس حالت لري ښه خلاف یې ده لکه زما لکه څه پکار دی ته چې څه وکړه لکه زه غواړم یو فایل د ډېر نومونه ورکړم. ښه دا مې لکه څه انتخاب کو اوس څه کوم لکه دا پر ایگزامپل ما دا قسم ټایپ کړه پکې اسد کنټرول انټر کوم صحیح ده. ښه راځم چې لکه سیوس ته راځم کوم ځای کې لکه سیو کوې ډیسکټاپ مخ باندې سیو کوم څه نوم ورته ورکوي یو سیو یو ځل سیو شو راسره بیا ورپسې لکه راس چېرته بل چېرته لکه غواړم ته یم چېرې بل ځای کې م غواړم لکه چېرته ډاکومنټ کې لکه غواړم سیو کوه دوه زه ورپسې مخکې ځه هر څه نومونه ته چې ورکوي ورته ورکوه مخکې ځه ورپسې دې لپاره چې تا مطلب څنګه چې ډېرې کاپیګانې څه کې دي جوړې کړي او یو ښه کار پکې دا دی چې ته کولی شې پاسورډ هم چې تا ورکړلې منځ څه کړه یوسه څه قسم ګوره دلته لکه زه رام ورپسې ما ورته وایي چېرې څه وکړه لکه سیوس ته لاړ شه څه مې لکه پکار دي څه کوم زه پاسورډ ورته ورکوم ښه اوس ګوره دا مې لکه څه کیس فرق کړ پاسورډ اوپن اکثریت خلک مطلب پاسورډ اوپن ورته ورکوي ښه ورته یم چې دواړه ورته ورکړه یو دوه بیا لکه څه کومه یو دوه اوکې که کوم ځای کې لکه غواړم ډیسکټاپ مخ باندې دوه چې دا سیم یې که که نه اوس لکه غواړم چې دې نه زه نور تنګ شم چې د پاسورډ څخه همیشه څوک وله ټایپ کړي دا ختم کړې نو څنګه به ختموم ګوره یو
او 2 راځه ورپسې چېرته لکه فایل ته لاړ شه سیوز باندې کلیک وکړه کوم ځای نه پاسورډ ورته ورکړی لکه ډیسکټاپ مخ باندې دی که نه نو مې چیرې ما سره فایل 2 د انتخاب کا دلته لاړ شه ورپسې جنرال آپشن دا څه کا دواړه پاک کا هماغه پروسس دی صرف څه کا پاک کا او دا څه کا اوکې کا سیو کا سیو کې دا کار نه کېدله لکه ښه راځو ورپسې اوپن کمانډ ته ومویل چې مطلب اوپن کمانډ څه کار کوي مخکې له مخکې سیو شوي ورکبوکونه هغه پرې اوپن کولی شي څه قسم ګورې ورته ورته هم څه وکړه لکه ډیسکټاپ مخ باندې یو فایل دی لکه کلیک کړې باندې ښه کوم ځای کې لکه دلته دی اوس ما ته لکه کوم فایل نه ستا پکار دی اکسل فایل نه مې پکار دی دلته مو څه کولی دا استفاده کولی تم څه مې لکه پکار دی سټیریک ډاټ سټیریک څه مطلب شو آل فایلس انټر کړه لکه څنګه چل شو دلته فایلونه زیات شول که نه دا څه کار کوي لکه نه دا ته ویل کېږي ایکسټینشن یا ویل کارډ سټیریک ډاټ سټیریک شیفټ آته ډاټ شیفټ آته سټیریک ډاټ سټیریک څه کار کوي آل فایلس ها زما هغه لکه پکار ډاټ دی خلک پکار د ایکسل فایل مې پکار سبو کومه سټیریک ډاټ ایکس ال اس ایکس بیس فرق کومه سره راغلل ما سره صرف ایکسل فایل نه راغلل دې لکه نه ویل کی ایکسټینشن ورته ویل کی ها هر پروګرام چې کوم د سره ځان ته مشخص ایکسټینشن لري الکه زما د ورډ فایل نه پکار سبو کومه ډیو سی ایکس ورته ورکومه سره راغلل صرف د ورډ فایل نه ما سره راغلل خلک سمې پکار دي بل ته خبر تم چیرې نوٹ فټ فایل نه سټیریک ډاټ ټیکسټ اوس ما سره نوٹ فټ فایل نشته نشته دي خو پهله زه ته چیرې ما ته ټول فایل نه ښکاره کا راغله ما سره کوم فایل دی لکه ته چیرې یو فایل دی ون نومې ده لکه ما ته څه کا اوپن کا مستقیما څه کومه لکه اوپن کومه راغی ما سره که نه فایل څنګه شو ما سره دلته را اوپن کړی شو کلیک کا دې باندې ښه راځو بیا ورپسې فایل اوپن باندې کلیک کوم لکه کوم ځای کې دی کمپیوټر کې دی ډیسکټاپ مخ باندې دی کوم فایل دی لکه ون فایل دی څه وکړه مستقیما اوپن کې کلیک کور باندې څنګه چل شو مستقیما اوپن کړلی شو ښه کنټرول ډبلیو دا قسم لکه زما په کار نه شو ته څه وکړه لکه ما ته فایل اوپن کا خو دا تر اوسه غواړم څه وکړم سب کمانډونه استفاده کړم څه استفاده کړم سب کمانډ چېرته دی لکه ورته هم ډیسکټاپ مخ باندې یو فایل دی لکه څه نوم یې دی لکه دا فایل دی چې باندې مې کلیک وکړم دلته ګوره اوس ما سره چې راغلل ته سب کمانډونه راغلل اوپن خو مین کمانډ وکنه دا اوس سب کمانډونه دي خاصه وکړه لکه ما ته د فایل څه قسم اوپن کا ریډ آنلی موډ کې را اوپن کا کلیک کړی باندې اوس ګوري پاس بغټ پې نوشته کې چې ریډ آنلی موډ کوم موډ دی صرف کتلو والا دی لیدلو والا دی خلک زما دا قسم پکار دی دا ګوري یو ډیر مهم کمانډ دی ښه فار ایگزامپل ته چې ډیسکټاپ مخ باندې یو فایل د نومې چې ما سره یو دی دا څه وکړه لکه اوپن از ا کاپي دا ګوري ډیر مهم شی دی څه قسم کار کوي اوپن از ا کاپي څه کار کوي زه وایم داسې چلو که دا فایل نمبر 1 اوپن کا خو د دې اوریجنل فایل مه اوپن یو کاپي اوپن کا چې کوم تغیرات مې راوستل په کاپي کې راشي اوریجنل فایل څنګه شي تغیرات نه محفوظ پاتې شي په دې کلیک وکړه لکه ګوره په تم چې اوپن از کاپي پاس په غټ قوس کې نوشته کې چې کاپي 1 اف 1 څه مطلب شو اورنۍ کاپي دې کې وزو څه کوم تغیرات راوړم فرض کړه داسې مې څه بورډ مې داسې تغیرات مې پکې راوستل ښه دا څه کوم لکه او تم سیو کړه دا فایل اوس ګوره ته څه دا مشاهده کا دواړه څه مقایسه کا دا چیرې ما سره 1 دی که نه او دا سره ما سره کاپي راغلی ده ځکه د اورجنل فایل اوپن کوم ګوره مې چې دې کا تغیر راغلی که نه راغلی ګوره راغلی پکې نه خو زه مې څه وکړه لکه دا کې اوس وګوره چې دې کې به تغیر راغلی وي که نه دا ګوره څومره مهم شی دی اوریجنل فایل څنګه شو د تغیرات نه محفوظ پاتې شو خو کاپي کې څنګه شول تغیرات راغلل ښه بیا راځم دلته فایل ته او اوپن کمانډ باندې کلیک کوم لکه څه مې پکار دی ورته چې ډیسکټاپ مخ باندې یو فایل دی فار ایگزامپل کوم یو فایل دی 2 یا فار ایگزامپل چې 1 دا مې څه کړه لکه اوپن کړه کوم موډ کې لکه ورته چې اوپن ان براوزر ګوري کلم چې تاسو وکتل دا اوس ډیم دی غیر فعال دی دا ویری غیر فعال دی لکه دا ریکوایرمنټ یې پوره نه دي څه قسم کار وکړم اول به دلته یو کار وکړم ګوره دلته بل کزلا شمر پسې کنټرول ډبلیو کنټرول پلس ان یو فایل بل کس کم نوښته کم فار ایگزامپل نمبر کوم چې ویب کنټرول شیفټ انټر دلته څه کوم سیو کوم خو کوم موډ کله کا یو موډ انتخاب ورته تم چې دا څه کا ویب موډ کوم ته انتخاب کا ګوره ډیسکټاپ مخ باندې سیو کړه کوم موډ کې وسی ویب پیج لکه کوم سره حالت کې ویب پیج هله کلیک کړئ باندې سن مرته ورکه لکه تم چې ویب ها یس کله کا سره ګور دا مې لکه څه سیو کو چا په نوم سره ویب په نوم لکه دا څه سیو کو ګوره فزیکلی چینجز پکې راځي کنه ګوره دې کې د دنیا نقشه راغله اوس لکه څه کوم دا فایل اوپن کوم چیرته براوزر کې دې ته لکه څه لیکي براوزر دې دی ښه انټرنیټ ایکسپلور ها راځم څه کوم لکه اکسل اول اوپن کوم ها دې کې څه کوم لکه تم چیرې فایل اوپن کا لکه یو فایل د کوم ځای کې دا کمپیوټر کې دی ډیسکټاپ مخ باندې سن مې لکه فار ایگزامپل ویب دی په کوم حالت کې لکه اوپن کا اوپن ان براوزر کلیک کړئ موږ ګوره دا اوس ما ته وایي چې ته دا فایل چې اوپن کوي می بي هارمفول خطرناک وي شاید دې فایل په منځ کې وایرس وي
وته هم څه وکړه نو پرابلم یار کنټینیو کا اوس ګورې بیا وایي چې یار خطرناک به وي دا لکه اوس کوم مستقیما څنګه شو ما سره را اوپن کړلی شو که نه کوم ځای کې اوپن شو لکه په براوزر کې اوپن شو دا اوس ګوره لکه نو خپل کوډینګ لري څه لري لکه نو کوډینګ HTML څنګه ده لکه دا یو کوډ دی ښه هایپر ټیکسټ مارک اپ لنګویج دا لکه څنګه دلته راغلی دا ویب پیج که لکه تاسو سره لوستل کېږي ښه دا تقریبا میبي 1.5 لاینه کوډ ولري څومره 150 لاینه کوډ ښه بیا راځم لکه فایل ته او اوپن څه مې لکه پکار دی ډیسکټاپ مخ باندې مطلب چې ما سره یو فایل دی نوم یې چې لکه 2 دا مره څه لکه اوپن اینډ پروټیکټ ویو کلیک کړه باندې څه غواړم لکه دا پروټیکټډ حالت کې غواړم لکه څه وایي پاسورډ ټایپ کړه ورته فار ایگزامپل ښه اوس ګورې ما سره څنګه شو پاس سره راغله لکه this file was open protective ګورو زه مطلب دې کې تغیرات راوړم تغیرات پکې راځي نه پروټیکټډ حالت دی لکه خو دا کولی شي چې انیبل کنټین کلیک کړی باندې اوس ګوره ته کولی شي هر قسم تغییر پکې راوړې ښه بیا لکه چې د ما سره دغه مطلب ویک سیکیورټي ده ښه بیا پکې څه کولی شي تغییر پکې راوړل شي ښه بیا راځو ورپسې فایل ته اوپن باندې کلیک کوم لکه څه وکړه ډیسکټاپ مخ باندې یو فایل فار ایگزامپل چېرته لکه نوم یې چې دی ما سره 2 دا څه کله ما ته کوم شکل غواړم اوپن ان ریفایر لکه دا ګوري بعض اوقات تاسو یو فایل اوپن کوئ هغه څه مشکل لري ریفایر مین جوړولو والا کلیک کړئ باندې ګوره اوس ما ته وایي چېرې کوم مشکل پکې شته یم چېرې ریفایر کړه کلیک کړئ باندې اوس ما فایل څنګه شو لکه دا به ما ته مطلب جوړوي به راته ښه پاسورډ مې لکه چې غلط ورته ټایپ کړ ښه یو بل فایل به اوپن کړم ښه کنټرول پلس او یو فایل دی لکه چېرته دی ډیسکټاپ مخ باندې دی نوم یې چې لکه وته چې یو دا ما څه کړه لکه اوپن ان ریفایر کلیک کړئ باندې جوړ هم کراته او اوپن هم کراته اوس څه وایي لکه اکسل کمپلیټ د فایل ولیډیشن ریفایر سم پارټ اف دیس ورکبوک می بي ریفایرډ اور ډسکارډ بعض اوقات تاسو یو فایل اوپن کوئ هغې کې څه مشکل وي لکه نه ګورئ یو خبره یاد کړئ ساتئ 100% فایل نه جوړوي ښه می بي 10% درته جوړ کړي که وایرس ور باندې حمله کړې وي یا کوم بل وي یا انسپورټډ فونټ ولري بیا نه جوړېږي ښه خو یو آپشن دی په اصطلاح می بي خپل کوشش وکړي درته فایل څه کړي جوړ کړي ښه صحیح ده ښه او اخر لکه ما سره چې وایي چېرې شو پریویس ورژن ښه ډیسکټاپ باندې کلیک کوم لکه څه پکار دی شو پریویس ورژن کلیک کړئ اوس ګوره ما سره کوم دی د پخواني اکسلونو کوم فایل نشته دی پریویس ورژن څه مطلب شو زوړ اکسل د 2000 اکسل 2003 اکسل ما څه فایلونه ډسپلی کړ ما سره کوم دی اوس فیلم نشته دي ښه راځو ورپسې لکه چېرته وایل کارډ سره ځم چېرته وایل کارډ استفاده کوو ته هم چې یو فایل دی لکه نور پرې نه پوهېږم یو ځل انټر کړه ګورې دلته فار ایگزامپل ما څه وکړه لکه دا مې څه کوته چې اوپن وکړه لکه ما ته کوم ځای نه ډیسکټاپ مخ باندې ته هم چېرې یو فایل دی فار ایگزامپل ویب و که نه ډبلیو سټیرک راغی ما سره که نه په څه شي باندې سټارټ دی ډبلیو باندې ما ورته وویل لکه چې ډبلیو سټیرک څه مطلب شو ډبلیو ستوری یعنې په ډبلیو باندې چې کوم سټارټ وي او اوس د دې خلاف لګوي وته هم چې په بي باندې ختم دی څه به وکړم سټیرک به مخکې راوړم ښه داسې به نوشته کړم چې سټیرک بي بیا ما سره پاس شته یا په دې فایل کې شاید دا فایل وجود ولري ښه ما تاسو لکه ویل چې بعض اوقات دغه وایل کارډز بعض اپلیکیشنونه نه سپورټوي ښه آل د ټایم 100% ریزلټ نه ورکوي څه ده داسې لکه تاسو غواړئ ته چېرې فار ایگزامپل زما دا قسم پکار دی انتخاب کړه چې 1 2 3 دا قسم دی درې غوله مطلب فایل ما ته اوپن کړه خو بعض اوقات دا مطلب کار نه کوي دسره سیده اصلا دا چېرته استفاده کوو فایند کې ذات استفاده کوو چېرته په فایند کې مطلب سیده